وزلت ده مسلو بيعني جي دوالة كان دي يوم سري غلط كاروك والعياذ بالله اللي واتت او بدي من الحمد لله زمان تفسيري بيانوني اشتيا غواوري بلوت عليه السلام تذكيره بالقران كي اغبان كي من ده مسلو بيعني ده ودرشان جدا تفسيري مسلو من بيعني كده قلت دولة تفسير خوني شو كوال خسرب مدام ويجي كلا فترة ولتشي نبي عليك بعليك ميني يو جني بجني ميني وجي فترة ولتشي على روح فترة ولا أو زناور من ده تلناك بس زناور كم تدري زناور دي جسر بهوي ده كار كاي نور زناور من ده كار نكي دا سړی بدتر دی د زناورو نه دا سړی بدتر دی د هغه څارو زناورو نه چې هغوی ته دا کار بد ښکاري او ده ته بد نه ښکاري یو سړی د ځان په شان سړي نه شهوت پوره کوي او ښځه د ځان په شان د ښځې نه شهوت پوره کوي دوی د انسانیت په کومه درجه اسلام پرېږده انسانیت په کومه درجه کې دوی اسلام خو حرام کړي حرام کړي خو انسانیت څه وایي د دې سړي څنګه زړه کېږي هلک ته ولیاذ بالله څنګه سړي هلک ته زړه کېږي خو دلیل دی په دې باندې چې باطن یې ډېر خبیث دی او د خباست نه ډک دی ځکه هلک ته زړه کېږي او دا مسله شتي زموږ په معاشره کې دین انکار نه دی په کار شتي کې نشتي شتي دا د دې خصوصا د فیسبوک او دا شینې مینې چې راوتي ده ګن بلا په دې کې او په دې هلکانو پسې ګرځي او د دوی تصویران نشر کول او وخت په وخت د هغوی تصویرانو ته کتل او د هغوی سره ګپې شپې لګول دا شتي به دې پوښتنه وکړي انکار دې نه دی په کار حق حق دی که څوک بې خفه کېږي هسې به خفه کېږي سلفو به دا خبره کوله وی که چېرته الله دا خبر نه یې بیان کړی که نه چې د لوط علیه السلام قوم دا کار کړی موږ نه منله چې سړی لا د سړي نه شهوت پوره کوي الله دې هغوی وبخښي څه پاک زړونه والا انسانانو دا خبره وکړه زموږ په زمانه کې وی نو لیدلی به هم وی موږ خو لیدلی په خپلو سترګو چې دا قصه روانه ده دومره بعض دومره نیچ انسانان ترې جوړ شوي د بعضو نه چې کله ته روان یې ستا سره ستا رور روان یې ستا سره ستا سوزوی روان یې نو هغه ته خو ګوري په بد نظر خو تا باندې هم دا ګومان کوي دی ځان له چوک را راوستې کوي دي سي که نه کوي دېش بس په کې دې درجې ته رسېدلې چې په تا باندې هم دا ګومان کوي چې دی دا کارونه کوي او هغه ماشوم ته خو په غلط نظر ګوري کله ماشوم ویني په لارو کورسو کې چې تاسو ته نصیحت کوم چې سلفو بدا نصیحت کو چې سړی قران خې دین خې او دغه خو له دې سره کړی چې ګیره وبري تني دین دی ورته نه خې دین دی ورته نه خې او بس کې سي قاریان او سلام شي دی پاکستان کې هغه وډوګا مډوګا نه چلی شي دی او ما په خپل وډوګا دې کې شو دلاس چې واځي یو سړی دی ولک سره نه شي دا ګیره وبري تني دین سلفو مله کړي بل په دې باندې سړی سپخ کاری زه خپل ځان خپل خبره ته وکم چې د لارې کې ما سره ماشوم میلاو شي دوا سلام څنګه ښه او بس زه ته خبرې وسره که یو خبرې ته مې ظلم کېږي چې ته پوښتو که د پلانې خبرې پلانې خو زه هم دې سره خلک تیری کړه تیری کې څوک به راته وایي چې دې څه کوي د ماشوم سره ګپ لګوي د خپل عزت خو سړی خیر ساتي که په بعضو کارونو باندې سړی څه ښکاري سپک پرې ښکاري دا بعض به د ماشومانو سره په لارو کوڅو کې ګپ شپ لګوي دلته هلته به ډېرې دي په کلیو کې ځکه چې هلته خوده ماشومانه ګرځي را ګرځي په دې کوڅو کې وره دا ماشوم به رانیولی لوی سړی به یې ماشوم کله به یې دې ښکلوي کله به یې اوچتۍ لګوي کله به دوی دې خو راځي کله به ولې فتنه جوړېږي دې خبرې وایي ته بدګماني نه بدګماني خبره نه ده دا د حفاظت خبره ده معاشره ده بدګماني نه ها ماشوم دې هېڅ خبره نه ده ګپ سره لګي ښکلوي اوچتۍ لګي ماشوم سره خلک ګپ لګي خو چې یو ماشوم دې شي چې هغه جسم نه برابري او خسته ای او د دې نه دی هغه چې ته وسره ګپ لګې او ښکلی را ښکلی ماشوم یې عمر یې هغه وخته پورې سړی ښکلی نو دا پوه شي چې دې سړي کې غالبا دا چې دا سړی یعنی زړه ښه نه دی
نو پسان کی درون خوی را ولی الحمدللہ دلتا جی سمر ناسی دا الحمدللہ طول پاک انسانان دی انشاءاللہ ومن کی بدیسی کس نہیں وکا چاکی دا بیماری سوک چی دا در سوری سوکی اینی سو عرض سوک چی اللہ دی بیمارینا اگر زرد زر اخلاص کی واللہ سبحانه وتعالی زمان دا زوانان و حفاظتو کی دا لکانو زرد پا اللہ قسم خورم دیسی ناشنا وقت کیو منگا چی بلور با نیرے گا پالک بیرے گا بلور ننس فسوک نیرے گا بلور خکور کی دا مور حضرت رمانگی تا یری گا بچا بانی پالک بانی چی دے بھارت دی سر پار دی چاہ پسی اس کم خلقو سر کینی پاسی دومر دا فحاشی عام شیئی دا او دا ظالمان سکی دا زناور سکی اگوی دیق قسمو ما شمانانو تا دا پیسو لالا چول کی راشا بگاڑی کی بدا مانی کرو لگو ما راشا منگ بدا گیم بدا لوالا ما راشا پلانے کار بگو راشا کرکٹ بگو راشا والی بال بگو او سر کینی اور دو اور دری اور پیسی و پیسو ارادت کی بس بیاغا عمر لدخ بیمار تی جوش دخپلو بچو خیال کوئی خپلو علا کارو مای نظر ساتے چرت دیتا چا سر دیتا دا پلانے سوک تے استخوال راشی بلکہ خپلوان دی ام دیر وقت پوری اغسر ما پریدا او دکیگی یو زیما پریدا خیال ساتا او سید دا دی ترز ویلے خونا ترز ویلوی سلائی دا پہارا قیسا خبر دی دا ماشوم دی نرے خبر سکی ناز سر تا دی مخ کورو زی کمائی اغا ویڈیو کتا فیسبوک بانی اوڈا مادا او داگی غرور چتا داگی پلونو بانی لاسا چوالے تا سو بلی دی مدی خپل رور دی او په خورزو باندې لاسه چولې کوم زی ته منګه سندر وو پلمون وو موبایل وو فعشی و رسول خو ادم دې خورزه په امن نه ده خورزه چې او ماما په خورزه لاس واچي په کوم رشته به اعتماد وکي ټول برکت فیسبوک دې برکت ته یوټیوب دې برکت ته انګلیش تعلیم دې چې کله وسره عقیده او دین او د الله نه یره نه الله نه وسره به وسره طول بركت تي ده فحش في المنو او ده نمانو ده كتو او بركت تي ده بيپردگي يا ما شون ده پري دن دي رازي ما شون ده دن دي رازي ده غي نتيجة ده روت مزا حيران شو چه ما وارو چه خوره ماما خورزي سرا زنا كي او خورزه ده نهو کالو ده اللہ ده سامر باچه ده نزم چه ده دنیا روانه چھڑے ہوئے لیکن دنیا کولا ہوئے شو مبو پکی در نور جو تباہ بشو بے خورزے کل حدیث ہوئے چھوئے لیکن چھوئے پینزلو سکالو را تلو سکالو شلو کالو را ظلم دے زیادے دے جرم دے بیام سزا دا پا شریعت کی خوبا نسبت دی چی در نہو کالو دا نہو کالو ما شو ما او بے لخپل خور لور نچی دیسی که دیشی دا نیشی که دی چی ستا زوی دا تر دا زوی سر دا خپل یعنی ستا در واره سر تلی دی ستا در واره مشر دی پا دی قسو میسو پویی گی ستا زوی کشر دی پا دی بنی ریگی یه را پکار دکنه نه احتیاط خو پکار دکنه سیده لارشا لور بیو که دوی کور تا ورشا خو بیام سترگا سترگی لنده ساتا نظر لنده ساتا تلاری سیده تو خو مازیگر لو بوتلی خو دا شپی سر شپی تسنگ دومن آوخت تلاری او شپا دی ولی اکرد آقا سرا دا قسمت تا پویسونی جیتا که ستا بچی با پا یه رکی خو جیتا پریخو دی جیسا که کوا مرزی دی رزا بدل در یالونا گتا ما او تال تا جیسا که کوا دا بچی با تمام برباد شی دا معاشره بیدر ختم کی بلکلو گره و دیسی خلق با معاشره که ننسا بدل شوی دو رو یاد رو بلنا دا بیماری عام شوی دا دا غیه و وجه دام دا چی دا واده طاقتی نرس ودونه ملتا من گران کرو ودونه سکرو گران خپو خاخو بداوا جنی واده کول بگرانو او گران دیده لازو چی کٹ بکیو سو کٹ او لوخی واس نا واس کٹ او لوخی او پریزر او سوپی او اغشی ناچی بی گرمی اغشی یو سور زیباد گوره کنڈیشن دا با سوک والی خبی علک تا گوره دا بکیو دغا بکیو دیشی بکیو چی کل دا لاری اغا تا بندی شوی وادهو تا مشکل شو اغا پا بل لار راگه نو دا لکانو سره دا کار شروع کو تا طول در زرد کومی نزمان نصیحتو نیتا است نخپلو بچو در خیال کوئی در زیاد خیالی کوئی نن سبا دا کارتونان چی کم دی دا لو بودا چی واللہ العظیم پا دی که ما پخپلو سترگو کارتون لی دلے پخپلو سترگو
د ماشومانه نو ماشومانه لپاره انګریزان جوړ کړی ناغوی لوبی کوي لکه ماشومانه کارتونر په شکل جوړ کړی لوبی سره لوبی کوي لکه وړ وړ لکه اندي او دی خو جنه کوي دی وړي وړي منډي وي او بعد هغه خبره جالته گزاري نو بیا هلک او جنۍ یو بل سره ولګي چې ولګي ماشومه او ماشومه نو راپاسي نو یو بل ښکل کړي نو د یو بل په شونډو باندې شونډې کېږي دقه زما استا بچي ته ښیي د دې وخت نه ښیي زما استا لور ته او زما استا او زوی ته چې ګورې الجنۍ در سره مېلاو شي ته به ورسره دا چل کوې جنۍ ته وایي که هلک در سره مېلاو شي ته به ورسره دا چل کوې زمونږ پلار نیکه او مشران څومره مشران چې زموږ په قبرونو کې پراته رب العالمین دې وبخښي الله دې برحم وکړي په کور کې دننه به د تره لور د ماما لور او غپلانی او غپلانی دومره لرې رشتي دار به وکړه دومره لرې هغه په کور کې دننه ناسته وه بلکې دا پرېږده د ګاونډي د کور به هم ستر نه وه اکثر ګاونډیان دا جبلته نه دیسې ولاړو راغو خو چا به پکې چا ته دیسې په غلط نظر نه کتو دا به خور وه د خور دیسې وه که نه وه مشرات دغه شه اوس خورزې ته په دې نظر ګوري اوس خور ته بغلط نظر ګوري او پوخاغه مشران دیسي ولي هغه مشران دیسي ځکه چې هغه ټینګ کې دا ټیویان دا ډش دا ډمتوب دا فسق او دا فجور دا نه و په امن او امان کې الله سبحانه وتعالى زموږ د بچو حفاظت وکړي او خصوصا الله سبحانه وتعالى زموږ د لوڼو حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالى زموږ میندې خویندې لوڼه دا ټولې دي الله په پرده کې ساتي د همیشه لپاره الله سبحانه وتعالى غوی له توفیق ورکی چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په نقش قدم روان شي الله سبحانه وتعالى زمونږ ځوانان د فحاشینا د بدکارینا د نشو تماشونا د غلطو عقایدو د گمراه کن افکارو نه الله سبحانه وتعالى زمونږ ځوانان ساتي الله سبحانه وتعالى غوی له توفیق ورکی د دین او د اسلام د خدمت کولو